زما رور په افغانستان کې دی، هغه ډیر زیات غریب دی. نو زه هم که دغه پیسې یا دغه شي چې هر څومره کېږي هغه ته یې ورکړمه، که نه بل چا ته یې ورکړو، تر څنګ سرسایه هم د هغه او هم زما دغه په باره کې لږ معلومات که ماته راکړي نو دا به ډېر ښه وي چې رور ته ورکړم که بل چا ته بیا دا سرسایه او دغه پیسې. او هغه ورور دې ستاسو نه بیل دی، ګټه وغیره دې نه بیله ده؟ ګټه وټه هر څه یې بیل دي، هغه په هلته دی او زه دلته یم بل ځای کې یم. سمه ده، ستا پوښتنه ځواب کوم. زمونږ د محمد ورور وویل چې زه د سرسایه روپۍ ورکوم، یا که سرسایه ولې نه زکات دي یا دغه شانتې ده مور د روژو فدیه ده دا زه خپل رور ته یا هغه خور ته چې د ده نه بیل وي ورکولی شي که نه. یو هغه شریعت کې صرف دا دی چې یو زوی یا چې د پلار سره یو ځای یا که ته بیل ولې نه پلار ته زکات نشي ورکولی، ځکه د پلار نه سړی بیلېدلی نشي په خپل ژوند کې تر اخره پورې. صحیح ده؟ د کاسې کورونه جدا مي د دې په دې زوی لازمه ده د پلار نفقه او خرچه په ده باندې. نور په شریعت کې ورور دی اوس یا خور ده او دا د ده نه بیل دي، ګټه وټه یې بیله ده د یو بل نه، غواړي زکات ورته ورکړي. زموږ وطنونو کې دا ځینې احناف یا مذهب والا خلک داسې وایي چې یاره دې ته دا نشي ورکولی، خو په دې باندې کوم شرعي دلیل نشته. هر هغه چاته زکات نه ورکولی کېږي چې کوم د دې د نفقې د لاندې د ده د لاس د لاندې په کور کې ورسره وي. نور دغه ورور ته بیل شوی دی یا د نخور بیله شوی دی، دغه عام صدقة الفطر سرسایه څه کوي چې زکات هم ورته ورکولی شي چې کوم زکات پتا کېږي. ښه رور؟ صحیح شو مولوي صاحب. محترمه ځینې